د پولیو پر ضد د 2025 میلادي کال دویم ملي واکسین کمپاین پیل شو. د عامه روغتیا وزارت د خپلو نړیوالو همکارو ادارو په ملاتړ د 2025 زیږدیز کال لپاره د پولیو واکسین دویم ملي کمپاین پیل کړی دی. د دغه وزارت ویان ډاکټر شرافت زمان وایي یاد کمپاین د می له 26 تر 29 نیټې پورې د 4 ورځو لپاره د هیواد په ټولو سیمو کې تطبیقیږي چې په ترڅ کې به یې شاوخوا 11.8 میلیونه له 5 کلونو کم عمره ماشومان واکسین شي. نن د دوشنبه ورځ د 1404 هجري لمریز کال د جوزا د میاشتې 15 نیټه چې د 2025 میلادي کال د می د میاشتې له 26 نیټې سره سمون خوري د هیواد په ټولو ولایتونو کې د پولیو د واکسین ملي کمپاین پیل شو. یاد کمپاین چې 4 ورځې به ادامه ولري په جریان کې به نږدې 11.8 میلیونه هغه ماشومان چې له 15 کلونو څخه کم عمر ولري د پولیو واکسین تطبیق شي. د دغه کمپاین په جریان کې به هغه ماشومان چې د 4 میاشتو څخه تر 9 میاشتو عمر ولري د البندازول ګولۍ هم وویشل شي. د یاد ګولیو د ویشلو څخه موخه دا ده چې هغه ماشومان عمرونه یې کم وي د هغوی په وجود کې د چینجیو مربوطه ناروغیو مخنیوی وشي. ډاکټر شرافت زمان څرګندوي چې د عامه روغتیا وزارت له خپلو نړیوالو شریکانو سره ژمن دی څو د پولیو وحشي وایروس مخنیوی وکړي او دا ناروغي له افغانستانه په بشپړ ډول له منځه یوسي. د هغه په وینا د پولیو واکسین ترڅنګ هڅې روانې دي چې نور بشپړونکي روغتیایي خدمات هم وړاندې شي څو ټول هیواد له دې خطرناکې ناروغۍ خوندي پاتې شي. د عامه روغتیا وزارت د نړیوالو شریکانو سره په ګډه هڅه کوي چې په افغانستان کې د وقایوي تدابیرو په عملي کولو سره د پولیو او همدارنګه د نورو ساري ناروغیو څخه مخنیوی وکړي. له قومي مخورو علما کرامو او د سیمې له بانفوذ اشخاص څخه مو هیله ده چې په سیمه کې زموږ له واکسیناتورانو سره مرستندوی اوسیږي ترڅو وکولی شو د پولیو د واکسین په ښه تطبیق سره په افغانستان کې د پولیو د وحشي وایرس څخه مخنیوی وشي. له والدینو څخه مو هیله ده چې د دغه 4 ورځو په جریان کې په سیمه کې زموږ واکسیناتوران شتون لري. د خپل ماشومانو په واکسین کولو سره د دایمي معیوبیت او فلج څخه یې وژغورئ. د یادونې وړ ده چې پولیو یو خطرناکه وایروسي ناروغي ده چې درملنه نه لري او یوازینی مخنیوی یې د پولیو واکسین له لارې شونی دی. دا وایروس کولی شي ماشومان په دایمي ډول فلج کړي یا یې د مرګ لامل شي. که څه هم دا مهال په هیواد کې د پولیو وایرس شتون لري خو د عامه روغتیا وزارت وایي چې د دې ناروغۍ پر ضد مبارزې ته پوره چمتووالی لري.